سلامونه اونۍ کې هیله مو ومنئ. راځو یو ځل بیا د نیکولو میکاویلی د ټولوا کتاب څخه دولسم څپرکی یا 12 چپټر ستاسو په وړاندې ږدو. هیله لرو چې د پام وړ به مو وګرځي او له نورو ملګرو سره به یې شریک کړئ. د لښکرو د بیلابیلو ډولونو او د اجیرو لښکرو په اړه څرنګه چې د سلطنتي هیوادونو د ډولونو او ځانګړتیاو په اړه چې د دې کتاب له پیله مو راخیستې دي پر هغوی د حکومت لارې چارې د ځواک او بېوزلۍ لاملونه د هر یوه د نیولو او ساتلو په وسایلو په ځانګړي ډول خبرې وشوې. اوس غواړم د دغو هیوادونو د یرغل او دفاع د وسایلو په اړه خبرې وکړم. مخکې مو یادونه وکړه چې څومره اړینه ده یو ټولواک د خپلې واکمنۍ بنسټ کلک جوړ کړي او کنه د ټولواکۍ له منځه تلل یې حتمي دي. ټول سلطنتونه که نه وي زاړه او یا مرکب سلطنتونه وي بنسټ یې ښه قانون او ښې لښکرې دي. څرنګه چې یو هیواد د لښکرو په نشتوالي کې ښه قانون نشي لرلی او که ښې لښکرې ولري حتمي ده چې ښه قانون به هم ولري. نو زه قوانین پر ځای پرېږدم او دلته یوازې د لښکرو په اړه خبرې کوم. هغه لښکرې چې یو ټولواکې د خپلې ځواک سیمې د ساتنې لپاره ګماري یا د ټولواک له خپلو وګړو یعنی ملي لښکرې جوړوي یا مرستندویه لښکرې اګزی لریز او یا هم اجیر لښکرې مرسی نریز وی او یا دا چې د اجیرو او مرستندویه لښکرو له یو ګډ نظام میکس سولجری څخه جوړې شوي وي. اجیر او مرستندویه لښکرې دواړه بې ګټې او له ګواښه ډکې دي. هغه ټولواک چې خپل هیواد په اجیرو او مرستندویه لښکرو ساتي هیڅکله یې واکمني نشي ټینګېدای او نه هم د دولت چارې په یوه سوله ییزه چاپېریال کې په مخ بیولی شي، ځکه دغه ډول لښکرې یو موټی نه وي او یووالی نه لري. ځان پاله ګډې وډې سرغړوونکې او درغلګرې دي. ملګرو ته زړورې او دښمنانو ته بې زړه دي. همدا چې ستاسو سلطنت تر یرغل لاندې راغی یوازې مو پرېږدي، له دې امله په سوله کې ستاسو شتمني او زیرمې لوټوي او د جګړې په مهال دښمن ته وار ورکوي چې تاسو لوټ کړي. دا ځکه چې هغوی یوازې د یوې تنخوا لپاره له تاسو سره وخت تېروي. د سیمې او ستاسو د ساتلو هدف یا له ستاسو سره کومه بله ځانګړې مینه نه لري او په حقیقت کې د دې اجورې په بدل کې له هغوی د کومې سرشیندنې تمه هم نشي کېدی. د هغوی په نظر د کمې تنخواوې د ځان د سرشیندنې هومره ارزښت نه لري. هغوی دې ته تیار دي چې یوازې په سوله کې له تاسو سره پاتې شي. په بله وینا هغوی چمتو دي چې ستاسو سرتیری وي خو په دې شرط چې تاسو جګړه پیل نه کړئ. د جګړې له پیل سره سم ځانونه لرې کوي، له دښمن څخه تیښته کوي او ځانونه له سترګو پناه کوي. که څه هم په دې ټکي پوهول او ثبوت به یې زما لپاره لږ څه ستونزمن وي، خو باید ووایم چې د ایټالیا د تباهۍ یوازینی علت له دې پرته بل نه دی، ځکه دې هیواد له کلونو راهیسې پر اجیرو لښکرو باور کړی دی. که څه هم هغوی د خپلو ځاني ګټو لپاره د خدمت او مرسته کړې او کله کله یې د ځانښودنې په موخه له یو بل سره مبارزې هم کړي او ځانونه یې میړني ښودلي دي، خو بیا یې هم له بهرني دښمن سره د مخامخ کېدو پر مهال خپل اصلي رنګ ښودلی دی. نو له دې امله دی چې وایي د فرانسې پاچا چارلس ایټالیا یوازې له یو تباشیر سره ونیوله. څوک چې وایي د دې تباهۍ اصلي لامل موږ تېروتنې دي، خبره یې پر ځای ده،
خو په دې شرط چې مونږ له تیروتنو هدف هماغه تیروتنې وي چې ما نغو ته ورته کړې ده، معنی د هغه تیروتنې نه وې چې هغوی یې تصور کاوه، بلکې یوازې هغه دي چې ما یې یادونه کړې ده. او لکه څنګه چې د تیروتنې د دې ټولواکو د اعمالو پایله وه، نو زیان یې هم یوازې هغو ګاللی دی. اوس غواړم چې له دې لښکرو راواوړم، بخانه اوس غواړم چې د دې لښکرو را ولاړ شوي زیانونه لږ نور هم روښانه کړم. د اجیرو لښکرو مشران، قمندانان یا وړ خلک وي یا نه وي، که لایق او وړ خلک وي تاسو باور نه شئ پرې کولی، ځکه هغوی تل د خپل سترتوب او ښه نوم په لټه کې دي، نه د ستاسو هغه چې هغه هم د ستا په راپرځولو یا د نورو مخالفینو په مرسته لاسته ورځي. خو په هر صورت هغوی یوازې د خپلو شخصي ګټو غوښتونکي دي. له بلې خوا که چیرې د دې لښکرو مشران ماهر او وړ خلک نه وي، بیا هم ستاسو په زیان دي او له ستاسو سره د هیواد په ساتنه کې هیڅ مرسته نشي کولی. او که څوک ټینګار وکړي چې لښکرې اجیرې او که نورې وي، خو یو ځل چې د لښکرو په توګه ونیول شي خپله دنده یو ډول ترسره کوي. زه ځواب ورکوم، هر کله چې یو ټولواک یا ولسمشر د لښکرو په کار اچول او بیا رغول غواړي، که هغه ټولواک وي اړ دی چې د لښکرو مشري په خپله غاړه واخلي، چې دا د جګړې ګټلو تر ټولو ښه لار ده. او که ولسمشر وي، خپل یو باوري سردار دی د لښکرو د مشرۍ لپاره وټاکي. که په دې صورت کې نوموړی سردار خپله وړتیا نشي ښودلی، کولی شي خپل بدل کړي. او که یو وړ او مایر شخصیت وي، کولی شي د قانون په مرسته یې دې ته اړ کړي چې دندې پرېنږدي. تجربې ښودلې چې د سلطنتي او جمهوري هیوادونو له منځه هغه هیواد چې خپلې ملي لښکرې یې درلودې، د هغو هیوادونو په پرتله چې پر اجیرو لښکرو یې زړونه تړلي، ډېرې بریاوې یې ترلاسه کړي دي. چا چې په اجیرو لښکرو زړه تړلی او تکیه یې پرې کړې، پایله یې ماتې ده. سربیره په دې، هغه جمهوري هیوادونه چې خپلې ملي لښکرې لري، د هغو په پرتله چې یوازې پر اجیرو لښکرو ډډه وهي، په ګرانه د پردیو تر نفوذ لاندې راتلی شي. په دې معنا چې د هیواد د ساتنې لپاره تر ټولو ښه لار دا ده چې یو څوک د خپل هیواد له اوسیدونکو څخه د سرتیرو په بڼه کار واخلي او مشر یې هم د خپل هیواد اوسیدونکی وټاکي. د روم او سپارت هیوادونه په پیړیو وسلوال وو او خپلې لښکرې یې درلودې. په بشپړه خپلواکۍ کې یې ژوند کاوه. همدارنګه د سویس هیواد اوسیدونکي هم ګرد وسلوال دي، خپلې لښکرې لري او تر ټولو خپلواک ولس بلل کیږي. د لرغونو اجیرو لښکرو بیلګه مونږ د کارتاژیانو په تاریخ کې لرو، چې که څه هم دې لښکرو مشران د کارتاژیانو خپل سرداران وو، خو له روم سره یې د لومړۍ جګړې په پای کې نږدې د همدې لښکرو له امله ماتې خوړلې وه. د تیپس اوسیدونکي د ایپی منونډاس تر مړینې وروسته مقدونی فیلیپ د خپلو لښکرو سردار وټاکه، خو دې سردار د جګړې تر پای د اوفتې وروسته د هغوی خپلواکي شنډه کړه. همدارنګه د میلان اوسیدونکو د ډیوک فلیپو تر مړینې وروسته فرانسیسکو سفورتسا د خپلې سردارۍ لپاره اجیر کړ، چې میلان د
وینیسیانو له یرغل څخه وژغوري، خو وروسته تر دې چې د هغوی دښمن یې مات کړ له همدې دښمن سره بیرته یو لاس شو او میلانیان یې چې د هغه سختنان بلل کېدل تس نس کړل. د دې سړي پلار سفورتیسا هم چې کله نپلس د ملکی جوهانا لخوا اجیر نیول شو ویو ملکه یې د کراواګژیو په جګړه کې بې دفاع او بې لښکره پرېښوده، چې په پایله کې ملکه دې ته اړ شوه چې د خپل هیواد او سلطنت د ژغورنې لپاره د اراګون ټولواک ته پناه یوسي او د هیواد ساتنه د اراګون لښکرو ته وسپاري. کیدای شي څوک ووایي چې په لرغوني پیر کې خو وینسیانو او فلورنسیانو د همدې لښکرو په مرسته خپله خاوره پراخه کړې ده، او د دې لښکرو مشران پرته له دې چې د ځان پالنې کوم فکر له ځانه سره ولري او یا ځانونه د دې هیواد دونو ټولواکي کړي، د هغوی په چوپړ کې وو او د هغوی ساتنه یې کړې ده. زما ځواب دا دی چې په دې صورت کې له فلورنسیانو سره بخت ملګری وو، ځکه د اجیرو لښکرو ځینې سرداران چې ممکنه وو د هغوی د ویرې اسباب یې برابر کړي وای فاتح نه شول. ځینو یې په خپل منځ کې له یو بل سره سیالي کوله او نورو یې د خپلې ځانپالنې هیڅ نور خواوو ته اړولی و. د هغوی سردارانو له منځه چې فاتح نه شول یو هم ګیواني اوکوتو و. څرنګه چې دغه سړی په جګړه کې بریالی نه شو، نو هیڅ کله یې وفاداری ته ازمیښت لاندې رانغله، خو ټول دا مني چې که هغه بریالی شوی وای نو ټول فلورنسیان به د هغه تر نفوس او اقتدار لاندې راغلی وای. سفورتیسا هم د ځان په وړاندې براکسیشی درلود او یو بل ته یې پام و. فرانسیسکو خپله ځانپالنه لمبارډی ته اړولې وه او براکسیسو د کلیسا او د نپلس د سلطنت په ضد و او د ځانپالنې حیث یې هم هغوی ته ور اړولی و. خو راځئ چې خپل پیر ته راشو او وګورو چې په دې وروستیو کې څه پیښ شوي دي. پاګولو ویټیلی چې یو هوښیار او تجربه کار سړی و د فلورنسیانو لخوا د لښکرو سردار وټاکه. دغه سردار چې لومړی عادي او ساده سړی و، د وخت په تیرېدو یې پرمختګ وکړ، سرداری ته ورسید او نوم یې وایست. که دغه سردار د پیزا له جګړې بریالی وتلی وای، بېله شکه به د فلورنسیانو ټول هیواد د هغه تر واکمنۍ لاندې راغلی و، او که له دښمن سره یو لاس شوی وای د فلورنسیانو هیواد به ړنګ او وران شوی وای، او د هغه په وړاندې به یې د مقاومت هیڅ اسباب نه درلودل. او که غوښتلی یې وای چې د خپلو لښکرو د سردار په توګه یې وساتي، نو اړ به و چې هرې غوښتنې ته یې غاړه کیږدي. که موږ د وینسیانو پرمختګونه په نظر کې ونیسو، وبه وینو چې د هغوی سترتوب، سرلوړي او بریالیتوبونه تر هغو روان و چې یوازې یې د خپل هیواد اوسیدونکي که مخور، شتمن، بېوزلې او یا د وګړو له ټیټ پوړه و وسلوال جګړې ته لیږل چې ټول په مینه روان و. دا کار په هغوی کې له سارایي جګړو څخه مخکې دود و، او د سرایي جګړو له پیل وروسته یې پخواني دودونه او فضیلتونه هیر کړل او د ایټالیا دودونه یې خپل کړل. نو د دې کار په پیل کې چې هغوی وغوښتل خپل هیواد ته په وچه کې پراختیا ورکړي، څرنګه چې زیات شهرت او لږې سیمې یې درلودې، له خپلو سردارانو څخه یې د ویرې احساس نه کاوه. خو د خاورې له پراختیا وروسته په تیره بیا د کارمیګینو وبخښئ، خو د خاورې د پراختیا وروسته په تیره بیا د کارمیګینولا تر مشرۍ لاندې یې د دې تېروتنې زیان ولید
او پرې پوه شول، ځکه وینیسیانو ته د دې سړي زړورتیا او تجربه جوته شوې وه، په ځانګړي ډول هغه وخت چې تر مشرۍ لاندې یې د میلان ډیوک ته هم د جګړې په ډګر کې ماتې ورکړه، چې په دې ډول د وینیسیانو په منځ کې ډیر نوم و ایست. خو له بلې خوا په اوسنیو جګړو کې ډیر پچ او زړه نازړه و، او د پخوا په څیر یې جګړه نه کوله. نو وینیسیان پوه شول چې هغه نورې بریاوې نشي ور په برخه کولی، ځکه دې سردار نور نه غوښتل چې هغوی لپاره په کلکه جګړه وکړي. وینیسیانو هم د دې وس نه درلود چې واک ترې واخلي، ځکه نو د دې لپاره چې خپلې لاسته ورغلي سیمې بیرته له لاسه ورنه کړي او ځانونه وژغوري، اړ شول چې هغه ووژني. تر دې وروسته یې برټولو میو د برګامو، روبوټو د سان سیورینو او د پټیګل کلیانو کونټ او د هغوی په څیر نور د سردارانو په توګه اجیر کړل. د دې سردارانو په پیر کې د وینیسیانو یوازینۍ اندېښنه د لاسته ورغلیو سیمو له لاسه ورکول و. نو نورې بریاوې د بیلګې په توګه هغوی وروسته د ویلا په جګړه کې ټولې هغه سیمې چې په 300 کلونو کې یې د بې شمېره ستونزو په ګاللو تر واک لاندې راوستې وې له هغه له لاسه ورکړې. له همدې ځایه څرګندېږي هغه ګټې چې د اجیرو لښکرو له جګړې ترلاسه کېدې ډېرې کمې او ورو سستې وې، خو زیان یې ډېر چټک او د زغملو نه و. دغه خبرې بیا زموږ پام بیرته ایټالیا ته اړوي. هغه هیواد چې په کلونو یې ځان په اجیرو لښکرو ساتلی دی، نو په کار ده چې دا موضوع ښه وڅېړم چې د دې لښکرو پیل او پرمختګ په ښه توګه روښانه شي، او که بیا څوک د هغوی د سمون په موخه ګام پورته کوي ښه معلومات به هم پکې ولري، او په خورا اسانۍ به یې په سمون لاس پورې کړي. وروسته تر هغې چې په دې وروستیو کې د ایټالیا له خاورې د امپراتورۍ لاس لنډ شو او پاپ ته کلیسا واکمني په دنیاوي واک نوره هم پیاوړې کړه، ایټالیا پر نورو کوچنیو هیوادونو وویشل شوه، ځکه چې د زیاترو لویو ښارونو اوسیدونکو د خپلو اشرافیانو په ضد وسله راپورته کړه. له هغه ځایه چې دغه اشرافیان د امپراتور له مرستې برخمن وو، نو تل به یې په خلکو واکمني چلوله، او د کلیسا کشیشان هم د دې لپاره چې دنیاوي واک ترلاسه کړي له هغوی سره یې د مرستې لیوالتیا ښودله. نو په پایله کې د دې ښارونو ډېر اوسیدونکي چې هادي ژوند یې درلود د ټولواکۍ مقام ته ورسېدل، او له همدې ځایه داسې پیښ شول چې ایټالیا نیمایي د کشیشانو او نیمایي د جمهوریت په لاس کې ولویږي. څرنګه چې د کلیسا واکمنان کشیشان ول او د جمهوریت مشران داسې ښاریان وو چې په جګړو لښکریزو موضوعاتو کې یې هیڅ تجربه نه درلوده او له وسلې سره روږدي نه وو، همدا وه چې په ایټالیا کې یې د اجیرو لښکرو خبره رابرسیره کړه چې د دې کار لپاره بهرنۍ لښکرې په کار وګمارل شوې. لومړی شخص چې دې ډول لښکرو ته یې نوم ور په برخه کړ او نړیوالو ته یې ور وپیژاندې، رومانیایي البریګو د کونیو و، چې براکسیو او سفورتیسا هم د دې سړي د لارې لارویان او د هغه په جګړه ایزو ښوونځي کې د روزل شویو کسانو په ډله کې راځي. دغه دواړه څیرې په خپلو وختونو کې د ایټالیا یوازینی واکمنان تیر شوي دي. تر هغې وروسته ګڼ شمېر سرداران راپیدا شول چې تر دې دمه یې د ایټالیا د لښکرو مشري په غاړه اخیستې ده، چې د تورې او زړورتیا په پایله کې زموږ هیواد د چارلس د تیریو بلهاري یا قربانۍ
وګرځید. د لویس لخوا لوټ، د فردیناند لخوا ډنګ، او د سویسیانو لخوا یې سپکاوی وشو. د اجیرو لښکرو د ارونو لومړنۍ موخه دا وه چې د پلي نظام اهمیت له منځه یوسي، چې په دې کار وکولی شي د خلکو په نظرونو کې خپل کسان کاری او د وړ وښیي، او دا کار یې د دې لپاره ترسره کولو چې هیڅ یوه سیمه او ملکیت یې په اختیار کې نه درلود، یوازې د خپلې لښکریزې دندې په تنخواه یې د خپلو سرتیرو ټوله ګښت نشو برابرولی، او یو څو پلیو سرتیرو هغوی ته بشپړ واک نشو ور په برخه کولی. او که غوښتي یې وای چې د پلیو شمیر زیات کړي، په واک کې یې نه وه، نو هغوی سپرې لښکرې په کار وګمارلې. څرنګه چې سپرو لښکرو ته یې ډېر لاسرسی نه درلود، نو د دې لښکرو د یو منځي یا نسبتا کم شمیر په مرسته هغوی ځان یو څه ټینګ کړ، یو څه ویاړ او درناوی یې پیدا کړ، او د دې لښکرو اداره کول هم دومره ستونزمن نه و. خو وروسته بیا د ترتیب دومره دود شو چې په یو شل زریز لښکر کې به 2000 پلی سرتیری هم نه لیدل کېدل. دې سردارانو تل هڅه کوله چې خپل ځانونه او سرتیری له ستړیاو او ګواښونو وژغوري. هیڅکله یې څوک په جګړه کې نه وژل، بلکې اسیران کول یې، او بیا به یې تر بریا وروسته پرته له کوم قید او شرطه پرېښودل، او د شپې لخوا یې پر ښار ګوټو یرغل نه کاوه. او هغوی چې به د ښار په چوڼیو کې میشت ول، له ښاره بهر نه وتل چې په یرغلګرو لښکرو د شپې لخوا یرغل وکړي. هغوی له خپلو چوڼیو یا لښکرکوټونو نه خندکونه او مورچې نه تاوولې. په ژمي کې یې جګړه نه کوله، او د دې ټولو ترتیباتو لپاره یې خپل ځانګړي نظامي ارونه ټاکلي ول، چې هغوی لکه مخکې چې وویل شول له ستونزو او سختو کارونو خلاص وي. په دې توګه دې لښکرو د ایټالیا هیواد له مریتوب او بدمرغۍ سره مخ کړ، او د پردیو په ذهن کې سپک او عکیر کړ. مننه، کور مو ودان.